په ټانک کډی شانور علاقه کې په پولیس حمله شوره چې په نتیجه کې د صدر تانې ایس ایچ او عبدالعلی په حق رسیدل دی. ډی پی او ټانک افتخار شاه تر مخه حمله کې سلور پولیس اهلکار ژوبل شوي دي. پیښې وروسته د پولیس رڼې نفري علاقې ته رسېدلې او ملزمانو لټون یې شروع کړی دی. نور تفصیل معلومو د خپل همکار ایوب بیټنی نه. جی ایوب، خبر مو کوي په دې اړه؟ جی بالکل، پولیس ذرایع تر مخه دغه واقعیا کړي شانور کښې هغه وخت مخې ته راغله کله چې پولیس یوې چاپې نه واپس ټانک ته روان و چې نامعلومو وسلوالو په دغه پولیس څلور ګاډي وه برید یې وکړو. نو په دغه برید کښې د پولیسو ذرایع تر مخه د تانه صدر ایس ایچ او عبدالعلی په شمول درې پولیس والا چې کوم دي هغه شهیدان شو. دغه رنګه درې پولیس چې کوم اهلکار دي یا ځوانان دي هغه ټپیان دي. دغه رنګه د ټانک پولیسو په سمدستي توګه دغې علاقې سرچ اپریشن شروع کړی ده. بلخوا چې کوم زخمیان وه هغه یې ټانک هسپتال ته راوړه. په دغو زخمیانو کښې دوه دلته مقامي سپایان وه، پولیس والا وه، یو د نوشهري وه. د نوشهري وه چې کوم د الټ فورس والا وه هغه یې ډی خان ته ریفر کړو او دلته ډی اس پی په سمیت، یعنې دلته یې ډی اس پی هم راوړی ده، زخمي شوی ده. چنشا د رورل نوال چې کومه د علاقو ډی اس پی ده هغه هم زخمي ده. دغه دوه زخمیان چې دي دلته هسپتال کښې علاج معالجه روانه ده. او دغه رنګه چې کومه زخمي الټ فورس والا وه هغه یې په سمدستي توګه بنی ډی خان ته ریفر کړو. دغه چې کومه شهدا شوي دي یا یې ساه ورکړې ده، په دغو ساو کښې تانه صدر ایس ایچ او عبدالعلی په شمول دوه د الټ فورس ځوانانو ساه ورکړې ده، شهیدان شوي دي. دغه دوه ځوانان چې کوم دي د پولیسو ذرایعو تر مخه دغه د نوشهري اوسېدونکي دي او دلته د دو پلټونه پروت و د الټ فورس والا، یعنې دغې واقعیې کښې تر دې مهاله پورې درې کسان درې پولیس والا ایس ایچ او په شمول په حق رسېدلي دي، شهیدان شوي دي. او دغه رنګه درې چې کوم اهلکار دي هغه ټپیان دي. بلخوا ډی پی او وینا تر مخه افتخار شاه چې موږ د دغې علاقې محاصره کړې ده په مختلفو سیمو کښې د پاک فوج په شمول موږ سرچ اپریشن شروع کړی ده. خو دغه ډېره زیاته خوشګواره واقعیه مخې ته راغله او یاده دې وي چې ټانک دا وخت امنیت وضع چې ده هغه انتهایي خرابه په نظر راځي. جی صحیح، ډېره مننه ایوب بیټنی د تفصیلاتو لپاره.